السلام علیکم دوستان و شهر لایف سترګ بسترګرال او تاریخ چې پیل 3/12/2021 په دې ټیم کې د موږ د شریف ته د ورور اره پور درک حاصل مشتی دا چې پکې فلم کې پښو تی دل نو کمران دا ناستي هم سابه کا فاصله را تور نشانه هم ده او چې کوم الیکشن تا ملار ده خاب پکې خپل خبرې وکړو په خیرات کې بریج پوش په خپل دک تر ناسته دا په کې سوې ده شو دا در خیرات ده مشتراله یعنی فلم از بیت او مثلا دیو بخی هغه سلیشت خیرات ده او بس خدمت تناسی جری او دا وزیری دیو او بس سې قسمت او بس یو روز سره سره راغله دا ودا نو بس خیرات روان ده خدای دې قبول منظور کړي خدای او بخی خدای نور مو سفر او تا او زم چمړې دې خدای ټول بخی امين او ټول مو سفر دې خدای په خیر وشي ایمو یتر په دوا سلام وعلیکم او دا بل مشر ناسته دا مخفل ڈیپٹی کی دا بو پر خبر یو کی مناف دا السلام علیکم بس ایمو تم نے ٹوٹ دا دوا سلام دو درک سل مشتی خندو تے خیر سرا نو سو تے ہری دی بخیر سرا او کی بس سو چھ دی پوری ٹوٹ تے جڑ دوا سلام او بس لگا لے پپر زون او شریف دام دے شریف دے کشر ورو او تے دے تے صبر ور کی ویلے دے ورو آغا او کیلاتو پوش دے ام موکو او بس دا مرګین ټول لا وړي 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 وته وته ویبرو روسنه څنګه تا بس موډه راغلی تا ها او ودته کې درګ درګ خیرات ته بس خدمت راغلی په خدمت پکې کوو بس یو د ټوټه ولاتي ټول دا سلام مشهور روشی شیر و پیج دے سترگا بسترگا طول خلق گوری و شہی بس دیب پیج پہ دوسرا بیا دو خیرات کی نوز دیوی درک بھائی خیرات دے اللہ دیو بشتی آمین دیر شب نظام ہو مجھ سے مشہر اوز کا ورشا آگا بے کبول بس اگر دن سلوشتے خیرات دے طول خلق رغلی دی اللہ دے قبول و منظور کی او بس طول دے مدر خان اسلام علیکم غیر اندر بانی او پدے ٹائم کے محمود خان ہم دے بولو سوپر دا دو سلام دا حسن نے پیشتا شیدو دا غلے دے دیو تے شو امین اس کی منڈا تڑ بل پر گئی شاباد کی خوش کی بہت جو چاہو تو نے میسج کو ماں شیر شیر ویڈی جی شیر بھائی جو دے عرض کے عذر بھی اپن تو نو غوسا جوری سو دے کتلی دور ما غشتا دا چنل کو شیر بھائی پہ کی لگا کئی شیر زاد نے جی بزی سارے ہاں بس اپنا لگا اس رکھ گیا نہیں نہ بھائی میں شیر دا چے شاہ پہ لگا کی انا دی فشو بیچ میں او مطلب دا ہے کہ ڈونگو کی بس پر منڈی تڑ یا عرض کی عرض کی کہ جلو کی تصرف ہاؤ کی نا الا دی فشو کی دے دے بعد دی تو سلا شاہ کول مو سو پر دا ہو سادم ہو ماشاء بل مشر دے جاب ہوں دوست پہ کی خبر ہے تو السلام علیکم بس تو وہ دادا مرکری سوئی پڑے
مدرب دی سلامشته تیروت بس به امو پاشوان نبود بس به امو پاشوان نبود بس دار شئی اٹھی کار الحمدللہ اختر حسین سنگے مہربانی بدل تو بس بس حاجی صاحب میرا ہاسٹل ہے حاجی صاحب خبر ہو کہ بس پتے ڈیرا مہربانی دادا بازا خور چینارگل دیرا وہ رسید بس پتے دن دے جو دادا خان لیکن جے کلر بس پاکستان میں خال ابراسی او درک در سے بس پاشوالا بادا وہ سے والسلام